ارمانه شیرونه د نیمه سره چې نو ما په خیال چې صاحب کې پورا روان دي چیران لاله جدای ته می سم ډیرو جړل چیران لاله جدای ته می سم ډیرو جړل د خپل برخه زندګی ته می سم ډیرو جړل او خپل غریبنی ولی اوازونه تم بدل را پسې خپل غریبنی ولی اوازونه تم بدل را پسې خپل کمرې کې تنهایی ته می سم ډیرو جړل ډیر خره مننن او پکې آباد محلونه د ارمان خوړنګ شو پکې آباد محلونه د ارمان خوړنګ شو د زړه په خار کې بربادای ته می سم ډیرو جړل ډیر خره او شعر دې چې زکه د اسکم چې به خود شمسې ګرټه یارا زکه د اسکم چې به خود شمسې ګرټه یارا خدای کې خپل رسوایی ته می سم ډیرو جړل او شعر دې چې زمکه پوخ کوم لم د شون شین کې پیدا شو زمکه پوخ کوم لم د شون شین کې پیدا شو اماده قات کې وچکالی ته می سم ډیرو جړل ډیر مننه چې نو سره دې وو حاضر ډیر وې ما وای چې زه خو دې مینه کې جانانه دومره ورکوما زه خو دې مینه کې جانانه دومره ورکوما خبر بنوم او روان به سړک کوم زبدی زه خو دې مینه کې جانانه دومره ورکوما خبر بنوم او روان به سړک کوم زه اوس په رشم او جوړرانه دوره زنجیر شو مخ کې غار د یار د غاړې مبارکوما مننه مننه زه اوس په رشم او جوړرانه دوره زنجیر شو مخ کې غار د یار د غاړې مبارکوما او شعر دې چې د صحرا شګي چې اکثر می بادولې په سر د صحرا شګي چې اکثر می بادولې په سر ز اکثر جون کې د خپل ځان به درکوما او څنګه د لاس نن دانه دانه را پریوتما څنګه د لاس نن څنګه د لاس نن دانه دانه را پریوتما یار نو زه خو د انګور غونډي غونچه کوما مننه او وخت به خیره ته د لوب غونډي شیخ کاریدو وخت به خیره ته د لوب غونډي شیخ کاریدو دا زهمات ساجي بغونتي حاله کوما منیر سے بیو بل غزل لے تاس تڑالے دے چھے سبی اختیار میں پزڑا باندی درزا رازی سبی اختیار میں پزڑا باندی درزا رازی داستا پخلو چی یار نوم کل زما رازی او بلها مدوش و چی زڑل نمی دو کور کوم بلها مدوش و چی زڑل نمی دو کور کوم نن کرا نشی خو سباب خام خا رازی دیر من بلها مدوش و چی زڑل نمی دو کور کوم نن کرا نشی خو سباب خام خا رازی منیر سب شیر دی چی داستا و رک شوی تصویر گورم کمر لٹوم داستا و رک شوی تصویر گورم کمر لٹوم نره نره زڑل می خوگیگی هم جڑا رازی او د چا په خوله باندې هغه داسې جواب کړی دی تنها د چا په خوله باندې هغه داسې جواب کړی دی هغه ته ووایه چې کور دې کینی دا راځي د چا په خوله باندې هغه داسې جواب کړی دی هغه ته ووایه چې کور دې کینی دا راځي او هسې بس درنه تیریږي پام کوی ماده هسې بس درنه تیریږي پام کوی ماده زوانی چې لاړ شي نو کله بیرته بیا راځي ډیره مننه ډیره مننه په تار کې د تسبو دانې پیم ورته جاړم په تار کې د تسبو دانې پیم ورته جاړم نیمګړی ارمانونه ټولوم ورته جاړم او اے هجر بس یو ښکلی تجربه را ټولوم اے هجر بس یو ښکلی تجربه را ټولوم سورکی می د خپل یو ښکې وړم ورته جاړم او مودی وشوي چې پاس دال مارای په سر میخه مودی وشوي چې پاس دال مارای په سر میخه کوټه کوټه نصیب را وی خوم ورته جاړم او شعر دې چې د برش او د رنگونو اذیت کیم گیر شوه د برش او د رنگونو اذیت کیم گیر شوه انزور چې دی په بار بار جوړوم ورته جاړم او شعر دې چې ما د ور سره نشته زما د اوخ کو قدر او ما د ور سره نشته زما د اوخ کو قدر د چا او د زمیر را وی خوم ورته جاړم